حمزه سرت د خیبر په لویه لار ناسمه راځي وځو هم هغه چې ته تیار ناسمه د تاتارې په سر ولاړې تر بول تک یارا ملکان په سر راوخي جټه په یارا کرشنا ګل رنگین لپړه دی یار نه بلیږي اوس ته بیزوان د مارګلې په کندو نه ځلېږي نظم بازخیل او ماشوخیل را خبروم در پسې د بډویر کلندر را پاسوم در پسې